لا لا نوم كي نشتا خد تاسد فارسيب بیا هم ستړي مشي موږ د درنورو لسوالي د برکوټ سیمې ته راغلي او دلته نو چې تاسو ګوري ګڼ شمیر دغه د سیمې اوسیدونکو راغلي دي او د غره په دغه لوړ ځای کې ولاړ دي او د ګورګورو خوړلو لپاره راغلي دي. له دوی سره د زړه خواله کوو. لومړی به په لومړي قطار کې چې کوم څوک ولاړ دی دی به ځان وپېژني. ستاسو نوم؟ رحمت الله احمد. درنورو لسوالي د کشمیر کلا اوسیدونکی. ښه، دلته راغلي د ګورګورو خوړلو لپاره. دیزی خلک دور د سیرازی د غیر د ګورګورو ټیم نه غیر د ګورګورو ټیم نه راځي. په د ګورګورو چې موسم په خوشي اندغه فصل راشي ګورګورو د پاره راځي او د کلی خلک د ورستون ځوانان دیزی ګورګوري پوری اډ ماځي کوي ساری ماځي کوي لري او چکر وایي ورځي ای خرچون دی پاره څو ګوري کنه خرچون د پاره ځینې ځینې خلک د سې نشو ویل په ځینې کورنۍ کې هغه شاید وی سی لګ لګ خېوی بازار دی. ولی جان دې د کشمیر کلا اوسیدونکی. سیب بولی جان؟ ها سیب. نه او سیب و سروې ک دا نوم کې دې سیب را. نه نه نوم کې نشته خو تاسو د پاره سیب خانی زمون نوم کې سیب. ها ها سیب بیا بیا او سیب ویلې. ها ها دلته څنګه راغلې دې غره د لوړې سوکې ته؟ دلته په چکر راغلې دا ګورګورې په اخې دې بس دغه خاطر راغلې. ګورګورې دې خوړې؟ ها و مخړې. عجب دم تور دی لکه چې جب کې ماچو نه یو سودانې دلتم ګرځېدلې دي. بس دا زکه تورې کې دا چوم خري شون دم تورې نو تورې. ا دې را یو ټپه درته نه دی یاد؟ نه ولا ټپې مې په خو نه دي زه ګورګورو پاړه خو باندې ډېر ټپې دي کنه. ولا ما زره غوا نه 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 خا خا نو څنګه دی اوس ګورګورې دی؟ ها وا ورو ځان سره مړی کو. ولا ځان سره مړو. وا بازی ماشومان هم راځي دلته ټیمبولي ممبولي ورسره بس دغلته ډاکټر